بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر کې ان شاء الله موږ ډسکشن کوو په څه باندې how to create ad-hoc network on Windows 7. اول زه په Windows 7 باندې ad-hoc network څنګه کریټ کوم، بیا Windows 8 او 10 هغه طریقه سیم ده، هغه کمانډ لاین ده. خو Windows 7 ډیر آسان ده، د GUI د گرافیکل ده. ad-hoc network اول یو خبرې یاد وساتئ چې ad-hoc network څه ته ویل شي. کنسیډر کړئ ما سره دا یو لیپټاپ دی، بلکې فی الحال موږ سره کلاس کې 3 لیپټاپ دي، زه به 3 لیپټاپ ریپرزینټ کوم. دا ما سره 3 لیپټاپ دي. دلته ما سره یو فولډر دی CW زما لیپټاپ باندې CWNA نوټس یا CWNA کلاس ویډیوز. زه غواړم موږ سره USB نشته دی او دا هیڅ هم نشته دی، ایکسټرنل سره ډیوایس نشته او دا فولډر تاسو ته پکار دی. CD ROM هم نشته دی، کیبل هم نشته دی، هیڅ هم نشته دی. څه چل به کېږي، څه چل به وي، دا فولډر به زه شیر کوم او څه چل به وکړي، دا به تاسو دلته په دې لیپټاپ باندې اکسس کړئ، ته به دلته په دې لیپټاپ باندې اکسس کړئ. خو دلته به زمونږ یو ورچوال یو نیټورک به زمونږ کریټ شي. کمیونیکیشن به کېږي د څرنګه په فزیکل کمیونیکیشن مونږ کوو، همدارنګه الله کولی چې په وایرلیس په تر باندې به مونږ کمیونیکیشن کوو. خو لږ فرق به دا وي چې کمیونیکیشن به لږ سلو وي، ځکه دا مونږ سره څه وي، دا مونږ سره شیرډ نیټورک وي ad-hoc. صحیح شو؟ که کله تاسو په Windows 7 کې ad-hoc نیټورک کریټ کوئ، طریقه سوپر سمپل ده، ډېر اسانه ده. څه چل به وکړئ، رائټ کلیک اوپن نیټورک اینڈ شیئرینګ سینټر تاسو مو کریټ کوئ، تاسو به کنیکټ کیږئ. صحیح ده کنه؟ څه چل به وکړئ، دې باندې به رائټ کلیک کوئ، اوپن نیټورک اینڈ شیئرینګ سینټر ته معراج پوهېږئ، دې ته به راشئ. تاسو دې نه علاوه دلته وسیلې لیکلي دي مینیج وایرلیس نیټورک او په چینج اډاپټر سیټینګ. په چینج اډاپټر سیټینګ ته ځئ، به موږ د لین کارت سیټینګ کوو، دلته به تاسو نه راځئ، مینیج وایرلیس نیټورک دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دې باندې سوال دلته دی سیټ اپ ا نیو کنیکشن اور نیټورک، هغه بل طریقه دې باندې به تاسو کلیک کړئ. څه سیټ اپ ا نیو کنیکشن اور نیټورک. دې نه بعد موږ څه چل کوو، manually connect to a wireless network, connect a workplace, set up a new network. सब शर्त कोई set up a new network दे बने बता सो क्लिक करें. सॉरी ना ले लाने वाला ग्रास है दारी सॉरी. Set up a wireless ad-hoc computer to computer network दे बने बता सो क्लिक किसी शो वो दा इसलिए कि Windows लग फर्क है. ما یو بل وینډو انسټال کړی دا خو تاسو به ان شاء الله دا د ډایرکټ اولنی کې ځلاندې به ډیر زیات نه وي. صحیح ده؟ خو زه سیټ اپ ا وایرلیس ad-hoc کمپیوټر ټو کمپیوټر نیټورک دی باندې به تاسو کلیک کړئ. څه چل به وکړئ، نیکسټ به کوئ، بیا به نیکسټ کوئ. ها دلته زمونږ نیټورک نیم ته په وایرلیس کې څه ویلی شي، SSID. ما ته به SSID ورکړم. څه ورکوم، ما دا نامه ورکړله. ضروري نه چې تاسو دا نامه ورکړئ، بس ته نامه ورکړئ، SSID ته یو نامه ورکړئ. دې نه علاوه دلته موږ سره دوه قسمه سکیورټي ده. اول که زه انتخاب کړم نو اتنټیکیشن، د دې مطلب دا دی SSID باندې به پاسورډ نه وي. او بل موږ سره دی WEP دی او WPA2 دی. سمپل که زه د هیلپ می چوز باندې لږ کلیک کړم، معمولي شانتې دا اوس زه نه ډسکس کوم چې په دې کې څه فرق دی. مخکې لاړ شئ، دې وګورئ. اولنی دی موږ سره WPA Wi-Fi protected access یا WPA2. په دې اول د موږ سره WEP wide equivalent privacy. ویب دا موږ سره لک انسیکیور دی، د شریک ویب دا موږ سره انسیکیور دی. انسیکیور داسې دی که چا باندې یو الګوریتم وچلول په یو منټ کې ستا پاسورډ کریک کېدلی شي، هغه څه مسله نشته دی. خو بیا دې نه لږ سیکیور موږ سره کم یو دی WPA یا WPA2. هغه به دا چې تاسو څه انتخاب کړئ، تاسو WPA2 انتخاب کړئ. دې باندې تاسو یو ټاپک پاتې دی فی الحال، هغه به بعد کې موږ ډسکس کوو. خو فی الحال دومره یاد وساته چې ویب دا موږ سره پاسورډ دی، خو پاسورډ انسیکیور دی، او WPA2 پرسنل دا لږ سیکیور دی. او دې نه علاوه بیا موږ سره یو بل ډېر سیکیور دی، هغه موږ استعمالوو، پی سکیچ څه ته ویلی شي. دا ما انتخاب کړلو. ما ته ویل چې سیکیورټي کې ما ته راکړه، پاسورډ به زه څه ورکوم، پاسورډ څه ورکوم 1 2 3 4 5 6 7 8. صحیح شو؟ دا پاسورډ ما ورکړلو. معراج پوهېږي؟ ها دلته بیا موږ سره یو آپشن دی چې سیف دیس نیټورک. که زه دې د چیک ولګوم سیف دیس نیټورک، چې هر کله زه مطلب دې سره کنیکټ کېږم یا تاسو کنیکټ کېږئ، زما د نیټورک پروفایل به سیف وي. څه به وي؟ پروفایل به سیف وي. پروفایل باندې خو پېژنئ چې پروفایل کوم ځای کې سیف کېږي. ګوډ ته پوهېږي؟ نه که خیال یې کړي زه دلته لږ راشم او په دلته مینیج وایرلیس نیټورک ته راشم، دلته زما څومره دا پروفایل دي دا سیف شوي دي. اوس چې زه کله CWNA کلاس وای فای
سره کنیکټ کیږم ما نه به پاسورډ نه غواړي ډایرکټ به کنیکټ کیږي ورسره ځکه د دې دلته هغه پروفایل سیف شوی وي که زه دې ته چیک ونه لګوم دې ته زه چې کله هم راځم ما نه به یوزر نیم پاسورډ غواړي هر وخت به زه یوزر نیم پاسورډ ورکوم صحیح شو او که دې ته چیک ولګوم بس یو ځل مې پاسورډ ورکړو هغه پاسورډ ما سره سیو وي څه چلو کوئ نیکسټ باندې کلیک کوئ select لدی the ad-hoc wireless network is ready to use صحیح شو دا زمونږ پاسورډ دی دا زمونږ هغه دی زه لږ کلوز کوم څه چل کوم زه لږ کلوز کوم دا ولې کلوز کوي او دغه وګورئ زه اوس راځم زه د کولینګس نه ډسکنیکټ شوم select لدی ad-hoc wireless network waiting for users څه مطلب waiting for user چې زه خو کنیکټ شوم اوس بل یوزر چې تر څو ما سره کنیکټ شوی نه وي دلته به دا لیکلی چې waiting for you تاسو داسې وکړئ دواړه کنیکټ شي یو تن کنیکټ شو صحیح شو تم کنیکټ شه already زمونږ نیټورک کنیکټ شولو دوه ډیوایسز already موږ سره کنیکټ شو که زه سمپل دی خو اوس لږ راشم اوپن نیټورک اینډ شیرینګ سنټر ته چینج اډاپټر سیټینګ ته دا تاسو وګورئ وایرلیس ad-hoc نیټورک زه دې باندې لږ کلیک کوم سټیټس ته لږ راشم وګورم چې فلحال زه فعلا لازم دې ته لږ مینولی آی پی اساین کوم تاسو لږ آی پی اساین کوئ خو نیټورک به سیم ساتئ لیټ چې 10 نیټورک وساتئ 10.0.0.1 اوکې تاسو 2 او 3 آی پی اساین کوئ ښه 10.0.0.2 علي ته اساین کړ 10.0.0.3 معراج ته اساین کړ دلته به تاسو خپل د نیټورک چې کوم پروفایل دا به تاسو ځان سره سیف کړئ هوم نیټورک باندې کلیک کړئ په دې باندې پوهیږئ چې هوم نیټورک څه ته ویل شي ورک نیټورک څه ته ویل شي پبلک په دې باندې پوهیږئ هوم نیټورک ته ویل شي چې تاسو خپل کور لیپټاپ دی نه کور کې دی پرسنل دی ته بس ډایرکټ کنیکټ دی ورک نیټورک ته ویل شي چې ته کوم ځای افیس نیټورک دی او پبلک نیټورک دا دی یو ځای ته لاړې انټرنیټ یو لس منټه په استعمال کو بیاږي نه لاړ دا ما هوم نیټورک دی هوم نیټورک باندې ما کلیک کړو کینسل وکړو صحیح شو او بس لږ اکسس کا زه راځم زه پین کوم 10.0.0.2 دا دی علي لیپټاپ دی علي لیپټاپ ما پین کړلو که زه دې خو وګورم زه کوم یو نیټورک سره کنیکټ یم ad-hoc نیټورک سره زه کنیکټ یم صحیح شو اوس دې نه بعد موږ څه چل کوو لیټس سے کمیونیکیشن کو یا زه یو فایل شیر کوم علي داسې وکړه یو فولډر شیر کا یو فایل هم شیر کا هغې ته فول اکسس ورکړه لږ زر کوه دې وګورئ لیټس سے که تاسو اوس موږ غواړو چې نیټورک ad-hoc نیټورک په موډ باندې موږ کمیونیکیشن وکړو میسج ایکسچینج کړو دلته موږ یو لوکیشن دی سافټویر دی بلکې 100 اف سافټویر استعمالیږي دې سافټویر په تھرو باندې تاسو مکمل کمیونیکیشن هم کولی شئ فایل شیرینګ هم کولی شئ هر څه تاسو کولی شئ دا سافټویر ما انسټال کړلو لازم دا زر انسټالوم دا والا کلیئر شو دا ما فینیش کړلو زه علي سره کمیونیکیشن کوم سافټویر already انسټال شوی دا سافټویر دی علي بس تاسو آی پی جوړ کیا ډیسټینیشن دا ما سره 10.0.0.2 مخکې د دې نه اول ځل کنفرم وکړه چې 10.0.0.2 دا ما سره پین کیږي که نه پین کیږي دا نه پین کیږي بیا څه وشو समझते तो कहते हैं नेटवर्क से कनेक्ट زازه مزه 10.0.0.52 د میراج لپټاپ لک پین کومه هغه الریډي په ad-hoc نیټورک سره موږ سره کنیکټ دی وځي خو ګوره که تاسو د سافټویر شته دی د سافټویر لګ انسټال کړه علي د سافټویر زر انسټال دی خو ګوره ډیر د علي آی پی د 10.0.0.100 کمیونیکیشن سٹارټ شلو وځ زازه مزه علي سره کمیونیکیشن کومه سلی کومه 10.0.0.100 دا زما ډیسټینیشن دی میسج سند کې کوم فایل سند کې او کوم فولډر سند کې اوس وګوره میراج منګه وایرلیس په تر باندې کنیکټ دی لیټ سه زلک اسا ټیکسټ سند کومه صحیح شو دا والا میسج البته وګوره میسج ریسیو شو ته ریپلای ما ته راولېګا send show direct message आ गए सही लिख ली कैसे लिख ली
هذه خبره دا په ټیکسټ ولو اوس دل لازم یو فایل سند کوم سجل کوم فایل سند کوم واپس دلته نتورک ته راشي دې نه کول شي واپس دلته دې هم تاسو تل شي چې دا زموږ آی پی اډرس دی او سیټینګ د تاسو ځای دي تاسو دا آسان خبره دي کې سنشته دی بیک شي سوري او شیرینګ کوم کنه دی وګورم سافټویر به تاسو کلیک کوئ آی پی کنیکشن ته به راشي آی پی سره 10.0.0.100 علي دا آی پی لکنه د سوشل کومه سند سم فایل یو فایل ورته سند کوم وګوره ورته دا فایل په ډیسکټاپ باندې ما سره یو فایل پروت دی کم یو د دبليو لین سټانډرډ صحیح شو دا مې انتخاب کړلو او سوشل مې اوپن مې کړلو او سند مې کړلو وګوره دبليو لین سټانډرډ ایکسس شو ته دې څو کته یو لوکیشن دی فایل ما دراولېګا ایون اگر ایچ ډی فلم یو درسره کنه هغه هم سند کیږي خو مسله به دا وي چې ټایم به لګالي یو لوکه فایل لا سند کړه زر کوم देखो गोरा मेरा रिसीविंग की करना 715 KB फाइल द من سره دا والا ماستر ریسیو شلو فاینل پرنٹ تیسیس دا ماته راسن شلو ډبل کلیک اور باندې دا والا اوکې کا اني هو دا خپل بیس کوي دا فایل موږ څه شلو دا ریسیو شلو دا سمپل موږ سره هاو ټو کریټ اد هاک نتورک ان وینډو 7 په نیکسٹ لیکچر سوري کزه د ریموټ ډیسکټاپ باندې خپل ډیټا کار کړی دی صحیح شو کنه په شیرینګ باندې تاسو کار کړی دی څه مسله خو نشته دی هغه تاسو خپل وکړئ کله سیمپل ته راشم دا فولډر لیک شیر کوم شیرینګ ته تاسو راشئ ایڈوانس شیرینګ ته راشئ چیک کړئ او هغه به ما بیک سلیش ما آی پی ورکی دا فولډر به ایکسس کیږي چې ایون ز ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن اسټابلیش کوم هغه کیږي هر څه کمیونیکیشن نیټورک کنیکټ شول چې یو ځل نیټورک کنیکشن به هر څه کیږي خو مسله به دا وي نیټورک به لږ معمولی شانتي سلو وي اس کمپیر ټو وایلډ نیټورک په نیکسٹ لیکچر کې به ان شاء الله موږ ډسکشن کوو هاو ټو کریټ اد هاک نیټورک ان وینډوز 8 and 10 کلیئر شو نن لیکچر کې څه شک څه سوال څه کنفیوژن تھینک یو